د ختیځي حوزې د برښنا شرکت لورې د ننګرهار په همیشه بهار سب سټیشن کې نن د وګي په 15مه د 50 شل میگا واټ امپیر پاور ترانسفارمر د نصبولو چارې پیل شوې، چې په فعالیدو سره به په جلال آباد ښار کې د برښنا د پرچاوي ستونزه تر ډیره کچه راکمه شي. د برښنا شرکت رئیس غلام حیدر فقیرزی وایي په همیشه بهار سب سټیشن کې تر دې وړاندې سلور ترانسفارمرونه نصب شوي وو چې شپږ او یو میگا واټ برښنا یې تولیدوله، چې د 5م ترانسفارمر په فعالیدو سره به 40 میگا واټ برښنا زیات شي او هغه پرچاوي چې د جلال آباد ښار اوسیدونکو ورسره مخ دي مخنیوي به وشي. هغه زیاته کړه د پر لپسې هڅو وروسته د مرکزی برښنا شرکت له لورې ورته ترانسفارمر په واک کې ورکړل شوی دی، چې په یو وخت کې 40,000 کورنیو ته برښنا ورکولو ظرفیت لري، خو اوس مهال یوازې د برښنا د پرچاوي راکمولو په موخه نصب شوي چارې پیل کړي. مخکې موږ دلته ټول د شبکې د شروع څخه تر دې دمه څلور ترانسفارمرونه لرل، چې هغه تاسو ټول ولیدل څلور ترانسفارمرونه دي چې شپږ اویا میگا ولټه د برق ظرفیت لري. اوس دغه نوی ترانسفارمر چې تاسو ګورئ چې د دې د نصبولو چارې اوس نال عملا شروع شوې، د دې سره به زموږ او ستاسو د ننګرهار البته د ختیځ حوزې 40 میگا واټه برېښنا نوره هم زیاته شي. هغه ترانسفارمرونه چې شپږ اویا میگا واټ ولټه دي، یعنی موږ نشو کولای چې هغه پوره وشلو ځکه ګرمیږي، نو 40 میگا واټ دا چې وسره شي نو شپږوي یعنی شپږ نوي راځي په حساب باندې. بیا د دې په خاطر باندې چې موږ ترانسفارمر لږ نارمل وشلیږي او خوینه خاصتان ننګرهاریان د بې برقي سر مخ نشي، یو شپږ میگا واټ مصرف موږ ته کم ورشو تر څو از موږ شبکې ته زیان ونه رسي. نوموړي وایي د برښنا ستونزه د اساسي حل کولو په موخه د منظم پلان لمخه چاري پیل کړي.